اسرائیلی او فلسطینی مرکچیانن په بیت المقدس کې سره ګوري. د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ خبرې اترې په داسې وخت کې کیږي چې په دواړو خواو کې نارضایتي موجوده ده. په اسرائیل کې د هغه پلان خلاف چې په ترڅ کې باید 104 فلسطینی بندیان خوشی سي مظاهرې سوي دي. فلسطینیان باید د اسرائیلو د حکومت په هغه اعلان باندې په خوصه دي چې وایي په اشغال سویو سیمو کې به د نوو کورونو جوړولو ته ادامه ورکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری یو ځل بیا د واشنگټن هغه دریز تکرار کړی دی چې وایي په اشغال سویو فلسطینی سیمو کې د اسرائیلو لخوا د کورونو جوړول غیر قانوني عمل دی. هغه دا خبره برازیل ته د خپل سفر په جریان کې کړې ده. ښاغلی کیری غوښتنه وکړه چې هر څه ژر تر ژره چې کیدای سي د اسرائیلو او راتلونکي فلسطیني دولت سرحدات باید وټاکل سي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر دا هم زیاته کړه چې امریکا د اسرائیلو لخوا د ناقلو یهودیانو د کورونو د جوړولو د ټولو پروژو سره مخالفت لري، خو هغه وایي چې د اسرائیلو دغه اقدام باید د سولې د خبرو معنی نه سي. خو دلته خو هم شته، او هغه دا چې د اسرائیلو صدر اعظم نتنیاهو ما او د فلسطینیانو ولسمشر عباس ته وویل چې هغه به د یو شمېر نوو کورونو د جوړولو پروژې په هغو سیمو کې اعلان کړي چې سولې ته تاوان نه رسوي. اسرائیل وایي چې کورونه په هغه سیمو کې جوړوي چې د سولې په آخري موافقتنامې کې به دوی ته ورسیږي. ښاغلی کیری وویل چې د دغه لپاره دی چې په بیړني توګه باید د سرحداتو په اړه موافقه وسي. د دغه لپاره دي چې په دغو نهو میاشتو کې باید خبرې اترې وشي. د دغه لپاره دي چې ټول باید وپوهیږي څه چې ما پرون وویل، د سرحداتو او امنیت په اړه خبرو ته ضرورت شته. که چیرې د اسرائیلو سرحدات معلوم شي او که چیرې تاسو وکړای شئ چې د اسرائیلو د امنیت موضوع حل کړئ، نو تاسو د کورونو د جوړولو په اړه پوښتنې هم حل کړي دي. دا به معلومه وي چې دا د اسرائیل خاوره ده او دغه بیا نه ده. د فلسطینیانو یو لوړ رتبه چارواکي حنان اشراوي په اسرائیلو تور ولګاوه چې غواړي قصدن د سولې خبرې د خطر سره مخ کړي. خو د اسرائیلو د کابینې محافظه کاري غړي زیپی هوتوبیلی بیا ویلي دي چې د نوو کورونو جوړول به د سولې په خبرو هیڅ تاثیر ونه لري. بل پلو ته اسرائیلو د سولې د مخامخ خبرو نه مخکې 26 فلسطیني بندیان خوشي کړي دي. بندیان پرون ناوخته په بسونو کې لویدیځه غاړه او د غزې ترانګې ته انتقال شول. د فلسطین ولسمشر محمود عباس دغه بندیانو ته د قهرمانانو خطاب وکړ. موږ دوی ته وایو او تاسو ته وایو چې ټول زندانیان به خوشې شي، تاسو یې پیل یاست او نور به هم راشي او تاسو به یې دلته ووینئ. هغو اسرائیلیانو چې د کورنۍ غړي یې د بندي فلسطینیانو په بریدون کې قرباني سوي دي، د اسرائیلو سترې محکمې ته مراجعه وکړه تر څو د بندیانو د خوشي کولو مخه ونیسي، خو دوی په خپلو هڅو کې ناکامه شول. نورزای صاحب، د ناقلو یهودیانو دپاره د نویو کورونو جوړول هغه مسله وه چې په 2010 کال کې د سولې خبرې د خنډ سره مخ کړې. څه ویل کیږي چې دا ځل به هم د خبرو په پروسې باندې څه ډول تاثیر ولري؟ بله شایسته جانې، لکه څنګه چې تاسو وویله، درې کاله مخکې هم د فلسطینیانو او اسرائیلیانو ترمنځ خبرې روانې وې، او د اسرائیلو لخوا د نوو کورونو جوړول هغه موضوع وه چې دا خبرې وځنډولې. البته فلسطینیان اوس هم وایي چې دغه د کورونو د جوړولو اعلان کیدای سي چې په خبرو باندې منفي تاثیر وکړي، خو اسرائیلیان بیا وایي چې دغه باید منفي تاثیر ونه کړي. په دواړو خواو کې، یعنې د دواړو خواو ولسونه چې دي، هغه هم دومره امیدواره نه دي خبرو ته، کارپوهان هم دومره خوشبینه نه دي. خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د خبرو اترو اصلي مقصد به همدغه دی چې په ځینې جدي موضوعاتو باندې لکه امنیت او سرحداتو باندې خبرې وسي، چې دغه موضوعات حل سي نو د کورونو د جوړولو موضوع به هم ورسره حل سي. مننه تاسو نه نورزی صاحب، کور مو آدم.